خو نه و چې شهید یې کړلو داسې ډېر پښتانه مړه کړه چې شمار نه کېږي او اوس به په شعر کې بس او تره شهیدان ستایمه نور رانه ذکر د ګودر او د چینار نه کېږي اوس به په شعر کې بس او تره شهیدان ستایمه نور رانه ذکر د ګودر او د چینار نه کېږي او نیازه خان لاله دغه نوي شعرونه چې یاره چې ستا زړه او نظر کې قدردان نه یمه یاره چې ستا زړه او نظر کې قدردان نه یم او باقي که ټول جهان ته ګران یم خو ګران نه یم او صرف اختیار په پښتونخوا د پښتنو غواړم او نور د یوې خبرې خدای ګو په ارمان نه یم او زما سوچ فکر نظریه خو هم د هغه په شان ده ټیک ته په نوم شکل صورت که باچاخان نه یم مننه چې زما سوچ فکر نظریه خو هم د هغه په شان ده ټیک ته په نوم شکل صورت که باچاخان نه یم او چې ستا تصویر په خپل غزل کې چاته ونه ښایم چې ستا تصویر په خپل غزل کې چاته ونه ښایم بیا به شاعر نه یم بیا به اوترجان نه یم او دغه څو روماني شعرونه هلکان ناست دي چې دغه څو شعرونه چې ځان مې د عشق په سرو لمبو باندې سېزلی نه وي ځان مې د عشق په سرو لمبو باندې سېزلی نه وي افسوس افسوس دی چې مې تا ته یار ویلی نه وي اوس چې دې نه وینمه بې وره سوځېږم زه او دې نه به دا ښه وه چې ما درته کتلی نه وي مننه چې اوس چې دې نه وینمه بې وره سوځېږم زه او دې نه به دا ښه وه چې ما درته کتلی نه وي او ستا دې نازونو اداګانو ته چې وګورم زه دې تک تور وی خو جانانه چې ته ښکلی نه وي مننه چې ستا دې نازونو اداګانو ته چې وګورم زه دې تک تور وی خو جانانه چې ته ښکلی نه وي خیر که اغیارو راله هر قسم ارمان تاله کړو خفه په دې شم چې یارانو خو لوټلی نه وي او کله ناکله په خپل ژوند کې دومره تنګ شمه چې خیر که اغیارو راله هر قسم ارمان تاله کړو خفه په دې شم چې یارانو خو لوټلی نه وي او کله ناکله په خپل ژوند کې دومره تنګ شمه چې ویمه چې دې دنیا ته زاړو راغلی نه وي او زما په وړاندې چې زما د کتاب پاڼې سیزي نو ستا په نامه چې مې اوترسې لیکلی نه وي او دغه څو شعر دغه د کالج نظم به دې وړو ته ووایمه چې نن اخري ورځ ده د کالج نه فارغېږم نن اخري ورځ ده د کالج نه فارغېږم او زم په جړاګانو د یارانو نه بېلېږم او کالج نه چې فارغ شم نوکرۍ پسې به ګرځم او هر قسمه دیاړۍ او مزدورۍ پسې به ګرځم او غم به مې په سر شي په روپۍ پسې به ګرځم او ښه بده به نه کوم خو برتۍ پسې به ګرځم نو دې کال نیم کې به واورئ چې د کلي به ورکېږم او زم په جړاګانو د یارانو نه بېلېږم او پلار مې راته وایي بچې تا ته زمونږ تمه ده مور دې خو رنځوره په والله چې ستا د غمه ده ته که پسې کار شوې نو بیا بې علاجه سمه ده او توره یې پسیخه ده د دې برګې تنخوا کمه ده نو بس د نن نه پس په دې غمونو له لویېږم او زم په جړاګانو د یارانو نه بېلېږم او مخکې نوکري ده د واده ټپې به وروستو وي مور مې راته وایي بچې دا کیسې به وروستو وي دا تراخه چې ګوټ کي نو خوږې پستې به وروستو وي او اوس که دې ځان وکړ او د دې مزې به وروستو وي نو هم ګرانه ده بېبې چې دې واده ته زه رسېږم مخکې نوکري ده د واده ټپې به وروستو وي مور مې راته وایي بچې دا کیسې به وروستو وي دا تراخه چې ګوټ کي نو خوږې پستې به وروستو وي او اوس که دې ځان وکړ او د دې مزې به وروستو وي نو هم ګرانه ده بېبې چې دې واده ته زه رسېږم او زم په جړاګانو د یارانو نه بېلېږم او د نن وخت نوکري به درله ژوند کي د خطرې سره ګوهر نوید صاحب تاسو ښه ده بچې خو د نن وخت نوکري به درله ژوند کي د خطرې سره
وای به چېرته مړ نشم د بم او د ماکي سره حالات چې د ملک وران وي د بھارت او امریکې سره نو ټول سرویس په تیر کې د دې غم او وسوسې سره چې خدای خبر د چا د لاس او کوم ځای به قتلېږم او زم په جړاګانو د یارانو نه بېلېږم او کله د دې ټولو ستړو ستونزو نه چې تیر شمه هله به سړی شم په دوه کسو کې به شمېر شمه اوس که د سپلمۍ یم وروستو ګل به دنه میر شمه بس خو چې د چا د تورو زلفو دام کې گیر شمه نو ستا په شان اوتره بیا به زه خو شاعر کېږم او زم په جړاګانو د یارانو نه بېلېږم او دغه یو څو شعرونه به د منظور وزیر ګیلمن روح ته ډالۍ کوم چې لکه خیال مې تیر و بیر نه کوي یارانو لکه خیال مې تیر و بیر نه کوي یارانو د بېلتون په دام مې گیر نه کوي یارانو زه یو څو ورځو له تللی یم درځم به ما په مړو خلکو کې شمېر نه کوي یارانو او چېرته خوشي بیابان ته مې مړ یوسئ په ما جوړ د خاورو ډېر نه کوي یارانو پښتنو ته د کفنه مې مخ بار کوي بې پښتو راته راتېر نه کوي یارانو او کله کله مې محفل کې نامه اخلی داسې زر مې ګورییر نه کوي یارانو او دغه لږ را د خپل نوم په لاس ولیکه څه ډېر ګران نوم یې دی کیزاب نامه دی ما ته یو دوه شعره صرف ډالۍ کړه او بعد دلته دغه دوه شعرونه ګوهر نویس صاحب اخري ډالۍ کومه پیزیاب دومره ګران نوم دی غدلی دی به دلته دغه دوه شعرونه ډالۍ کړي چې دغه دوه شعرونه وایي به چې داسې مې سېزلی و د صاحب شاه صاحب دغه خپل شعرونه چې وایي به چې داسې مې سېزلی و چېرته که په اور د تناره یاد شو مونږ په ژوندانه خلکو هېر کړي یو مونږ به پس له مرګه چاته څه یاد شو یو جهان مننه یو جهان